پلار خو زمر الله دیو بخیر ډیر زیات برایټ مایندډ سره یو چونکې فوجیو آرمی کې مونږ سره پېښور کې بیا غی ریټایر شو نو الله تعالی دی وبخي مونږ سره به ډیر زیات مینه کول نو وی به چې خلک پګنی ماته لک شانته خبرې کوي یو وای با کله دی او ظاهره د پښتونولي ده بیا زمونږ ماشاءالله ثوابي ډیر زیات ده پښتنو د ډیر غیرت او د ډیر حیا او د ډیر مطلب غټ پښتانه دي پکې کنه او یوسفزي چونکه یوسفزي دي نو بیا هغه وی چې د خیر چې ته زین زما امام زوی ته اصرار ته چې دا بوزه خو لکه خیال وکې خلک ماته دا وایي چې دا به ټي وي ته لاړ شي او چې دا لاړه نو بس بیا ستا په لاس ناراضي او دا به بهر لاړ شي او ځان له په خپله څوک خوښ کړي او بیا به مطلب یو دوه درې څلور میاشتې پس به ته دي کارنامې وویني او دا دي هغه دي نو زما پلار به دې نه یارېده او مور مې خو لږه شانتې هنګامه وکړه ځکه چې زما ماماګان نو خوشحاله زما د پپو زامن هم نو خوشحاله اوس هم که زما ماماګان زامن دي سعودي عرب کې دي زما پپو زوی دی اقبال اعجاز اقبال دا ټول دین دی ټول سما یو دغه شروع شوه که نه یو لکه په کور کې چې ګنې داسې څنګه چلو شو جینۍ بزی ټلویزیون ته او لکه دا به اوس ګټه کوي ده زما چونکې پلار ما سره زما پلار زما ډېر زیاته مرسته کړې وه.